لا خدخ کولی ځان سنگار کا ورتا هر خوا ګلان کتار کتار کا ورتا او محمد گل میں جے خفا خو نکڑے خپرنگونا دی تیار کا ولتا اللہ لگے پوغے گا کے قرار و نسا لے دی دنیا در دی بیمار و نسا پا دی دنیا دی زور دلائی ودائی واللہ جڑے دے درد دلائی ودائی پا مشم زرکے ارمنو نیوڑل لے ماہ پٹ کڑی رضونا یوڑل افسوس سے یوزل میں لی دلائی خوائی یوزل چے بابا دے بللائی خوائی مرگی اللہ تا گل غٹائی وا دریش دون وطن کئی وا سپینا صافت حملہ وکرلا دتا دے چنگ ایردا وکرلا لے مانا والے بیدت نلڑے زما دے ونکڑا پختنا لڑے اس با میں ٹول عمر پدڑو ہرے گے پورز کیوں منٹ میں نہرے گے مر گئے خو حق تے گلادا منما خود سوز یلائی نجم ستال غما تید منگل پہ نمبر آیوڑے او دمد خان لین خبر آیوڑے مرگی چنگ باگی لان ربی تچکم وڑی اغبیان ربی سنگے پتہ دوران محل جوڑاوا زر صبر دو تبات چل جوڑاوا ستڑیستو مانے مو ابو یوڑلے تولے خسیرنا غمو یوڑلے زپسل گومتی کری تیروا چمرا پکرانا زندگی تیروا تا تصویرونو ترش پہ تیروا جمدن پکرانے مرحلے تیروا دمولکت تمام اللہ دمولکت تمام لندش ولا زڑتا دے صبر وادی پیت روام شاورز دیوا پا دے دنیا نولیدا دا خوش علی دیوا لمخان نولیدا دا اوخ کو ڈکستر کے عم لڑلے او دا خپل وجود دا دل پا غم لڑلے اے بابا جانا چے ماہر خونکڑے و چے پدر مارک مشمر خونکڑے پورج کے یوزل مردی گر ردرما زماد خور پو مزار ردرما مخو ہم تا تو پرگ دولائی نشوئی دے غم پوار کے میں قتلائی نشوئی زنرات لم خوبے وسی مشولا بابا کا سمجھے مجبوری مشولا
زړګی زما پسې خوږېږي بابا یسر مدثر مې ډېر یادېږي بابا څه وکړم زه په لوی سفر تللی یم او نشه درتلی خبره برتلی یم ګوره جړه راپسې مه کړئ نوره تاسو له ما نه صبر زړه کړئ نوره زده جنت الله خدای دې نصیب کا زده جنت په باغچو کې ناستیم ولا پلو یما خلو کې ناستیم بس صرف داکر چه مدار تردئی کلا نکلا میں دیدار تردئی نورا میں ماید ہوئی خوشحالیم عمر جان ما جڑے گرد خوشحالیم متا یدی کسا خوگے خبرے نہ میرے کسا وڑے خبرے محمد تمرا بات خبر وئی چسروان درنت خبر وئی زبردستا تپوست چانکوام تقدیر لکلی دی گلان کوام کنی پدڑ مصر لمبے بلگی دستات غم پہ زلزلے ورگی محمد زا علاد ملشنورا دے قبر عرض در تقول شنورا رحم اللہ ورد در تللائی نشام دم شمزڑی بس کرا کورتا محمد زا علاد ملشنورا دے قبر عرض در تقول شنورا رحم اللہ ورد در تللائی نشام دم شمزڑی بس